Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zaim Nasser Jamal Pakhto TV ke zata asar kale wa nazreen awami masail program ke mungraghli udalta shahibagh da din bahar UVC da DVC chikam masail di da DVC chikam mehrumiyan di da de barake aw chikam zamunga nan da program mel maze daghi de siyasi shakhsiyat daghi siyasi background daghi barake da khidmat barake مکمل تفصیل سره خبر کولو د لپاره نن زموږ بلمد اخونزاده محمد طاهر زرین صاحب راځي چې سر ملاقات وکړو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمت الله. سنگل جی خیریت ته؟ اخونزاده محمد طاهر زرین صاحب ساسو سیاسي بیک گراوند زموږ ناظرین ته سوای جی. زه جی 85 کې اف ای سی سټوډنټ وم جی. پیپل پارٹی سره مې تعلق و. هغې نه پس اسلام جی متل وه مې جوائن کړه او سوشل ورک د 86 نه شروع دی په سټوډنټ پالیټکس کې هم انوالو وم. هغې نه پس بیا چې یونیورسټۍ نه فارغ شوم بیا جماعت اسلامي زمونږ سره نیکسټ پلیټ فارم جماعت اسلامي بیا جماعت اسلامي کې ذمه داریانې ولګېدې او د جماعت رکن یم او د ایم سي چیرمین یم. ٹھیک جی. الیکشن تاسو دا سیم الیکشن دی زما جی دا پنجم پنجم الیکشن دی 2001 کے ما ایز جنرل کونسلر پریکٹیکل سیاست آغاز کرو. ٹھیک جی. اور دا دا اللہ تعالیٰ ڈیلو احسان دے چھے 1987 کے پہلا دا زمانگا شہید روڑ حجی دوست محمد چھے اگر دے زیاد خدمات او دغه د وجه نه دا علاقه ډېر پورم نه او اوس هم تاسو که هیسټري شیټ د ده وګورئ په دې فقیر آباد تاڼه کې نو دلته کرایم ریشو نل ده. صرف سنیچنګ چې کېږي نو بار نه کسان راشي هغه وشي نور انډیویجول چې دلته کرایم ځي هغه بالکل نشته. نه دلته چرس خرڅول والا څوک شته نه داسې غلط کور موږ دلته پرېږدو. دا د الله تعالی ډېر لوی احسان دی او ډېر لوی فضل دی. نو 2001 کې جنرل کونسل الیکټ شوم هغې نه پس بیا 2005 کې اجي د سومات جمني الیکشن ته ورته نو زه بیا ناظم شوم دغه په ځای باندې هغه نه پس بیا ډیسټریکټ ممبر یم بیا وسره بیا چې الیکشن دغه چیرمن دی خدا یو ډېر لوی سفر دی 87 ټو 2022 جماعت اسلامي باندې د خلکو اعتماد دی او زه ډېر مشکور یم د خپل علاقې د عوامو دغې د مینې دغې د خلوص موږ خو هیڅ هم نه یو کېدای شي موږ د چا خدمت صحیح طریقې سره کړې نو نه کړی خو د هغې اعتماد د هغې مینه او د هغې دغه دا دی چې زه تاسو مخې ته ناست یم. صحیح دی جی. دا غټه د سعادت خبرې زه ناظرین تقریبا زیاتر چې زه کله داسې شخصیت سره ملا شم څنګه طاهر زرین صاحب دی چې هغه یو ځل نه دوه ځل نه درې ځل نه د دریو نه هم زیات ځل منتخب شي نو حقیقت دا دی چې دا اسې نه منتخب کیږي د دې هغه کړه هغه ښه هغه خدمات هغه بیکګراوند د هغې کردار دا هر څه د هغې مخې له راځي دا آینه وي دا یو شیشه وي دا انسان ته مخې ته راځي او دا د سعادت خبره وي. د محمد طاهر زرین صاحب ستاسو د علاقې کوم داسې مسایل دي چې هغه فوري طور سره حل کول چې دی هغه ضروري دي که هغه موږ بل ترتیب راځو نو دلته د روډ صورتحال څه دي ګلۍ بېشکه جي روډ سره بیا هم ګزاره کېدای شي اوبو سره ډرینیج سره دې ټول سره بیا هم ګزاره کېدای شي خو مین شی دا دی چې ستا ګیس نه سر ماشومان جی الی لکه 6 بجې نه دا ګاډي را شروع شي نو چې ستا ګیس اویلیبل نه نو ماشومان به ناشته څنګه کوي دا یو ډېر برنینګ ایشو ده او زه ډېر ستړی کړم. دلته د دې د لاهور چې کوم اگزیکټو کونسل ممبر و هغه راغلی د سی ګیس والا هغې سره ما په کونسلنګ وکړو دغه کې چمبر آف کامرس کې هغې بیا ما ته لیټرز هم رالیږلو دغه کې کله به کسان راغله چې دا چل کوو دا چل کوو خو هېڅ د هغې ریزلټ رانغی دا چې حسم په دې ګوره جی په یخنۍ کې خو موږ دا وایو چې یاره ګیس کنزمپشن زیات دی خیر دی ګزاره به کوو خو په یخ ګرمۍ کې زمونږ په ګرمۍ کې ګیس نشته اوس سټیل بیګا مې مېلمانه راغلي وو دلته راسره ناست وو ما ورته یاره خفه نه شي روټۍ مې راوغوښته خو د هوټل نه مې راوغوښته او دلته مې ورته کېښودم یاره جی په کور کې ګیس نشته نو اکاوه هم یو ګنټه کې تیاره شوم بس نندور باندې تاسو دغه کوي نو زمونږ غټ تکلیف چې کوم دی کې ایم پی اے تم پته را ایم این اے تم پته ایټو ته مې اپروچ کړی دی زمونږ دا علاقه چې کوم دی د 87 نوارې تر ننه پورې
چې زمونږ نه ایم پی ای راغلی د پټې ایم پی ای زمونږ نه دی راغلی مونږ یتیمانو په شان وخت تیرو مونږ سره څوک هم مینه نه کوي نرله چې ورشو وله نرله کار کوي نرله ایم پی ای کار کوي نرله د مینې کار کوي واحد جماعت اسلامي ده مونږ دلته که د پی ټی ای کارکن راشي که د نیشنل پارټۍ راشي مونږ یې زړه ته رانږدې کوو سینې ته رانږدې کوو مونږ ورته چېرته دا نه وایو چېرته ده کومې پارټۍ سره ستا تعلق دی خو بدقسمتۍ نه چې مونږ چېرته هم لاړ شو یې دا جماعتیان راغله نو جماعتیان خو هم د دې معاشري خلک دي په کار دارې چې د ایم پی ای اوس زمونږ ایم پی ای صاحب دی زما کولیګ پاتې شوی دی ډسټرکټ ممبر ورسره خو بالکل هغه نه کوي څه مونږ چې د سره رشوه رسپانس بالکل رسپانس نه کوي ورته زما سره ټاون ممبر دی هغه ته ووایي لکه اوس جومات کې سولرایزن سولر سیستم لګېدلو نو هغه یو کس ورته لاړ چې هغه نه وایي تاسو دلته د هغه نمائنده دی وایي جومات کې نمائنده څه ضرورت دی جومات خو د الله د رضا کار دی طالب دې اجر الله درکوي نو هغې دپاره نو ما پرسنلي زه لاړم ما هغه ته وویلې زمونږ ټاون ممبر چې کوم اوس ما سره نمبر ټو باندې راغلی پی ټی آی دی ملک اسلم صاحب نو ولا داسې څه خبرې داسې چې دا خو نه کول په کار چې بھائی تا هغه ته ووایي هغه دې ماته ووایي که نه ته جومات کې یو کار کوې نو دا خو صدقه جاریه ده دې خو تا له مالله تعالی حکومت پیسې دي خو دې کې بس تا هم حصه یي کنه جی ثواب کار دی زمونږ غټه مسله چې د ګیس ده نور بجلۍ مسله هم الحمدلله ټیک دي د ډبلیو سی ایس پی ډېر ښه رسپانس دی او ډېر ښه طریقې سره هغې مینج کوي د شپې راځي دلته جارو کوي خو زمونږ خلک نه جی زمونږ بدقسمتي قوم دا ده چې په موټروے باندې به روان یو ښه لگژري ګاډی به روغ شاپر به راوړي بار به روډ ته راوړي دا زمونږ مایند چک دی که نه لکه کوم سکولونه چې تاسو ماشومان راوځي په کار چې سکول کې مونږ ماشومانو ته دا دغه وښیو چې تاسو تربیت ولا ورکو نه تربیت نشته چې سکول نه بار ماشومان راوځي نو تاسو وګورئ هلته دومره کاغذونه غشلولي که نه تاسو وایي چېرته چېرته برنه جاز راغلی سیر غورځولي دي کوڅه پاکوي او چې ماشومانو چوټي وشي بیا تاسو لاړ شئ هلته د کوڅې حال وګورئ نو زمونږ بدقسمتي د ایجوکیشن داده چې ایجوکیشن ادارې صرف پیسې اخلي کلکشن کوي هغه څه ډلیور کوي نه چې ماشوم ته زه اخلاق وښیم هغه ته زه کردار د کردار سازي دغه وکړم چې ته مشره کې څنګه وخت تېروې ولې چې دا زمونږ انیشل سټپ دی چې انیشل سټپ باندې په پرایمري لیول باندې مونږ ماشومان ګایډ نه کړو نو بر چې راځي نو خو به نور وایلیشن دغه کوي دا زمونږ بدقسمتي ده چې د کوم علمیه ده حقیقت دی چې دا صحیح خبره کوي تاسو دا راته وایي جی چې دلته ظاهره خبره ده چې د دومره تاسو 87 نه لګیا یې نو ډیولپمنټ کارونه خو به تاسو الحمدلله الله فضل وکړي نو هغې کې به ډېر سیزونه تاسو کړي وي خو بیا هم زه تاسو نه لکه چونکې زموږ د پروګرام نوعیت تازه دی نو دلته د صحت لپاره څه ډسپنسری تاسو په جیسی کې شته زموږ ډسپنسری شته باقی ده ده ښه فعال ده جی الحمدلله ښه فعال ده دا غټه خبره ده صفا وبه صفا وبه بالکل جی اوس نوی ټیوبل جوړ کړو دلته دی دغه کې دین بهار کې هغې ته پایپینګ نوی شو پایپینګ ټول بدل شوی دی هر ګورنمنټ چې راغلی دی نو هغې کې مونږ مینشن کړي دي هغه ملګرو دغه کړي نو هغه ښه طریقې سره ریپلیسمنټ شوی دی ماشاءالله دا غټه خبره ده دلته د تعلیم د پاره د الکانو سکول جنکو سکول دمګ جی د پرایمری د جنکو سکول شته خو زمونږ بدقسمتي دا ده چې دلته زمکه ډیره زیاته ګرانه شوه نو دلته په کار دا و چې های سکول وي خو دلته ذاکر شاه صاحب کزه دغه نوم نه اخلم ګینې هغه ام ام اے کې کامیاب شو هغه بهترین کارونه کوي های سکول جوړ کړی زمونږ دین بهار کې او یو پرایمری د ګرلز های سکول جوړ کړی بشیر آباد کې نو زم ټول عمر بردا خلک ته دوا کې وری زمونږ ماشومان به دین اتلې لیډی گرفت او دغه ته تک های سکول دلته نو نو دا جی دغه کنټریبیوشن دی علاقې لپاره او الله به دې اجر واغله ورکي او که دغه ظلم نه نو ډېر غلطه به کوم کنه جی هغه الحدیث سره دغه تعلق وو ډاکټر ذاکر شاه صاحب او ډېر بهترین کارونه کړي دي د سکول له موږ ما په علاقه باندې غټه احسان دغه دارې چې های سکول د جینوکو د لکانو او د جینوکو د زمونږ د علاقې کې راځي ډېر لوی کنټریبیوشن دی ډېر لوی ډېر خپل خبره ده جی دا راته وایي محمد ارزرین صاحب چې ساسو سپورټ کم ایم ان ایم پی اے کې دې ټیم کې داسې سم مسله راشي یو نه کوي خیر یو نه کوي هر یو سړی کده هر پټی ایم پی ار اغله دي اغه خپل ورکر او خپل دغه لکه موږ داسې برنینګ ایشو زور کوچ به دا شی نیډ دي بالکل پاګه ما تاسو ته وړه خبر وکړه چې را زمنګ ایم پی ایس ایف چې کوم دی ما پرسنل ورګر هم دي بالکل او د جمعات کې د سولرایزیشن خبر وکړه ولې چې موږ د زمنګ د دین بهر د جمعات چې کوم دی موږ چاته نه وایو که چا یو په کېله ګولې که دوله ګولې او ټول ورځ شپه کولاوي اکثر خلک جمعات کې موزه شنه نیم غنټه پس لاک شي زمنګ جمعات کولاوي
ٹھیک جی نو ریکي داري د مونږ جماعت مرګري چې کوم دي مونږ هر من هر یو کس پزان باندې خیر نو کې دوه دغه نو کله 30000 بل راځي ګرمۍ کې ډېر راځي او 38000 راغلو یخنۍ کې چیرې لکم راشي نو مونږ کدا سولرایزیشن دلته او شنو مونږ د بډن ولا کم شي د مرګرو باندې کنه جی دا صحیح خبره نو دا په کار شي دا او کې نه غوي نه ته فلانی ته نو ځل ما دې باندې څه محسوس نه کړل ځل نه ما ملک استم ته چیرې دا څدګه جاری ده او دا میرا باندې وکي چې دې کې دا جمعته او دې کې دا سولرایزیشن اسیم لګوي نو دې علاقې در باندې و دغه الله ولا دې اجازه درکې صحیح ده جی دا راته وایي چې دا تاسو وایي چې سپورټ سو کم نه کوي نو که دا ترانسفارمر وغیرہ خراب شي خپل جوړو جی تاسو خپل خپل لګیو خل هغه بیا خپل سورسز دې مرګریم دي خو پوسټ باندې دي لکه یو دی نه چې ایم ان ای بهر یو کار کوي زمونږ داسې زما یو مرګری راغی دلته یو ډیپارټمنټ ته بیګا مې مرګری راغله لکه راشو ترانسفارمر دې په کاري شیشه دې په کاري ماته وای نو بس الله دې د دې خپل یو طریقه کار په باندې مونږ راغله خدای دې چې تاسو ووټ اخیستې دې د ووټ چې کوم هغه عوامي زبدو ما چې یې راغه کم ایم ان ای پی ای کم شناختی کارت باندې ووټ اغي اخیستې دې هغه باندې تاسو ما اخیستې دې واغی تا تا رټیش تا تا صداغی دغه نه ملاوی مونږ ته خوږی مسله دا استاد استاد دی وړو نه خبرو کوم زمنګ د سټریټ لایټ سټریټ لایټ رنډیټ دی علاقې جی ہاں بالکل زمنګ نومبر کې سلیکشن شوه دی الیکشن بنګ کنډکټ کړي دی اناؤنسمنٹ شوه دی هر څه شوه دی تر نن تاریخ پوری یو روپې دی حرامي کړي را کړي نو سټریټ لایټ خو بیا بلیږي بالکل نو دا د خپل جیب جوړ نو ما خو بچی دی ما پسې فیملی دا دغه دا کنه زبر کمې پوره بزه کوم بالکل زه دې سټریټ لایټ ورته هم چې کوم بلفونه دغه شې زم پلیز دا مال راکې نو ته زه واخلم ما هغه د لار شم 65 روپۍ واپس یا 70 یا 150 باندې واپس ریپیر کوم راوړم اوس هم را سره پراتی دي اګه سان ته 10 بلفونه می ټیکړي چې راشي 10 بلفونه زه ولوم په دې طریقه زه روانم خو وایر دغه شي نو وایر زه راوړم هغه سره ولې چې هغه راشي هغه سره یو پلاس یو پیچ کسي ٹھیک چکه زمونږ رټونګون نه چکم دوه درې کسان راځي کنه یو پیچ کاش یو پلاس نه ورته مله غو ولې راړي کې رااله سو خو لور کې نو ور سره تاري نه نور شي دغه مجبوریا نه دي هغه موږ فند نشه زمونږ میر شپ دي انتهایی خ نفیس سره انتهایی خ سره به چې انسان زم دومره بردبار او دومره نفیس کس نه دی لري ماشاءالله الله دې په ژوند کې برکت واچي هر چا سره خپل اغا جذبي گئی ته من ته تړلې درو نه هغه پلاس کسی نشته نو موږ ته په سر ملو مسله دا چې غل سره شنو هغه به ما ګورې هغه جز او ګورې هغه به کم زیږي او ګورې نه دغه دې کنه میر دې نو هغه سره خو پورا د علاقې تاسو ګورې نو هغه پورا علاقې بغه هر یو به دغه نه ډیماند کوي موږ مرته نه استو نو زمونږ د خپل ان سي چې کوم فوند دی یا د غره دینه مخ کې شو هغه بالکل نه ورکی دا پی ټی آی ګورنمنت بالکل بيدا سي تر کې پټی کړی دي چې دا ورو دی دی ته دا انسان نه ښکاری تر زرین سب سو وایي چې یره دا چیرمن هم ته کدا فنس ملو شي ساس په خیال فرق بس وي یره جی فرق دا دی کنه چې هر کړه چې را پاتې کی کنه که بجلی خراب شي نو بجلی چې کوم ده زمونږ ایشو نه دا فدرل ګورنمنت ڈپارٹمنٹ دے گیس چیرے فیڈرل گورنمنٹ دے نو فیڈرل گورنمنٹ دے زخو زمان واس خوزو پوٹی روڑو کی لیول باندے ماں منگ نا دا خلق کی اسپیکٹیشن دا ساتی چی بھئی تب دا شے محکم کیا نو منگا زمانگا سورس دے ایم پی اے دے ایم این اے دے والا تا پتہ نشتا بلکل منگا ورطا ہوئی چلو راش دا شے دے نو چاہی پاکی دل چسپی ناخلی نو منگا سو بیا دا اوس چې کوم دغه راغلی نو موږ د دین وار د پاره یو پایپ باندې دغه کړی چې موږ به پورې غاړنه به دغه کوي دی دغه کې امید دی د الله نه چې هغه سره به موږ دا پرېشر لیفټ کړي نو ډېر سخت تکلیف کیو موږ صحیح دی خو لکه تاسو دا خیال دی چې یره که فرض کړه تاسو دا اختیارات دا فنډز ملو شي نو تاسو به صحیح طریقې سره دی الحمدلله دا ګوره جی مین خبره دا ده چې کله د یو چیرمن تاسو ته پوښ کوي کنه جی نو هلته چې کوم ټیکادارانو کار کړی کنه بالکل ټیکادارانو چې کوم کنسټرکشن کار کوي نو تاسو دغه نه تاسو کوي نه بل ته چې سړی غل دی او صحیح دی صحیح دی تاسو ته پته دی یو زه به هم ډیر زه ډیر ډډ هونېست مو زه کوم ما خو دغه نه دی کړی په دما ته پوښ په چانه کوي ټیکادارانو چا چا ته کار کړی چې وای څنګه چې زمونږ شو مټه ټیکادار نه غلي روټي مته ور کړی دا خپل کور می ورته خپل دین روټي دی جن وړي خلک می کینو لري چې وای تاسو پیسې دما احسان تاسو باندې نشته دا تاسو پیسې دی ټیکس او تاسو به دا کوي لګ دی ته لوک افټر کوي ولا که شو کوم دی ته خیال کوي صحیح دی ډیر مننه تاسو کوم زاده محمد زرین صاحب چې تاسو زموږ پروګرام لټه مرکو مهرباني جی انم قدر وکړئ ناظرین دا زموږ اخوند زاده محمد طاهر زرین صاحب دا چکم شایباغ چکم کسان د پیښور نه بلد نه دي
دین بهار علاقه ده شهی باغ د دی وی سی ده دا خار خار کې دا بچا خان چوک سره نزدې لکه تاسو فقیر آباد سره نزدې دا ډېر نزدې علاقه ده د دې ځای چې کوم تیر زرین صاحب دا چې کوم مسایل ښیې لګیا دی دا په کار ده چې دا فرسټ پریورټی کې راځي د هغې وجه دا د شهري آبادي ده او د دې ځای مسایل چې کوم دي نو هغه لږ داسې وي اوس دا لایټ چې دی دا دلته تاسو پته ده خار بازار کې کرایم زیات وي وارداتونه زیات کیږي نو عام طور سره دا وړه خبره ښکاري خو دلته چې کوم یو مشر وي هغه په دې خبره فکرمند دي چې یاره که دلته کې لایټونه نه وي نو ظاهره خبره ده چې دلته به کرایم بیا زیات وي دلته دا چې څومره مسایل وي بله خبره دا ده چې کوم عوامو ته کم اگر سهولت ورکولي هغه دې کم از کم د سیاست نه پاک پکار دی چې کوم د هغې حقوقي هغه هغې له ورکول کې چې دی تردد نه دی پکار دی کې پارټي نه ده پکار دی کې عوام مخې ته راوستل پکار دي په دې چې په کوم شناختي کارډ باندې ایمن ایم پی اے سلی کیږي وزیر اعظم سلی کیږي خو په هغه شناختي کارډ باندې د چیرمین کونسلر کسان کونسلر د یوت کونسلر دا منتخب شوی دي بجای د دې چې موږ په دې سیاست کو د دې عوامو ته د ریلیف ضرورت کو اجازه غوړو ډېره مننه.